پاتو سودا خبره پر سیاسی محاذ باندې مثلا د پی ڈی ایم په باره کې زموږ غړي ته ویام چې درې خبرې د دوی د درې مسرانو تحصیلر مختک شیر دی یب یا ای خزان د نوی بهار وکنو یعنی د مغربی دنیا او د امریکای د تسلط زوال د نوی بیا موږ په نس ماړو وکړو باقی نس خو چې موږ د بادار پر زاړه غولي پراته یو بل ویایي چې موږ د امریکای پر وینټیلیټر یو یعنی موږ خو یو غلامان او د آقا له غلامه سره دغرې مهرباني کافي ده چې کتلای متر کوي بل بیا ویایي چې موږ یو سوالګر د خوښۍ د کښلو حق نه لرو الله ځله ما مه ځله امریکې مه لرځئ مه برځئ نو موږ یایي دغه د پی ڈی ایم څوارلس جماعت دي که دیارلس جماعت دي خدای د دغه پالیسي او سیاست او دغه غلامي پر دوی بختوره کړي موږ د الله ځینې خلاص کړو کښ دعا به و دوی ته کښ خدای د دوی هم له دغه غمه خلاص کړي ولې چې نبی صلی الله علیه وسلم فرمایي الاسلام یعلا ولا یعلا علی اسلام په بالادستی کې دی په دا لاندې د سوال په لاس کې اسلام نشته لهذا نن که موږ د عمران خان حمایت کړو او ورسره یو او اوس به انشاءالله باقاعده معاهده موږ ورسره تی کوو نو هغه پر دا باندې یو چې دی ویایي د امریکې تر وینټیلیټر د الله توکل بهتر دی زما هم دغه نه وکړ د امریکې د در تر سوالګر ارواز د الله د در سوالګر ارواز ښه دی موږ دغه نه وکړ دی ویایي چې د بل د جنگ لپاره اعلی کار جوړېدل ولې جوړ سم څه جوړ سم چې جنگ به ستا وي او ککرۍ به زما ماته کړي پښتانه یې په غواوو کې لکۍ نه وه د غوبانه یې ککرۍ ماته کړي نو دا پالیسي زموږ خوښه ده او له دغې پالیسۍ سره یو له شخص سره نه د شخص کردار باندې زموږ هېڅ اړه نشته دای ښه دی که ګنده دی له موږ سره هندوان هم ملګري دي لمر سر عیسایان هم مرګری په جماعت کې مرګری دي او زه د اکی د څه کوم خدا از ما موقف دای را سر منی لہذا د پی ٹی آی له طرفه دا خه رابطه لمر سر د حکومت په دوران کې اسد قیصر سپیکر او پرویز خټک د دمالو مړی کړی و مړ اجی صادق از شجاع الملک ملیسا نورم ماخر څوک دا درې خمه یار نو مړی دعوت یې کړی و بیا یې راته وویل چې د پی ټی آی له طرفه د رابطې موږ د ادبه ستاسې لپاره مقرر تاسې هم یو څوک را مقرر کړي نو موږ شجاع الملک ملیسا وروشو چې زموږ فوکل پرسن دغه ده بیا له هغه بعد د کراچۍ له تللی وم د کراچۍ د سند چې کوم اپوزیشن لیډر دی حلیم عادل شیخ هغه مړی کړی و بیا یې ویلی چې زه درځم بیا حالت هم ما وروشو مولوی محمود او څه ملګري مو وروشول چې د رابطې ده اوس هم چې دا زموږ صوبایي پر دو تاریخ باندې زموږ صوبایي تشکیل وس په دغه دوران کې حلیم عادل شیخ راغلی و د ده وینا دا وه چې عمران خان سره چې دا مجلس یاد سو نو ده زما په ذمه ولګوله چې ته پر دغه لار ولاړ سه او له دوی سره ووینه بیا هم هغه موږ چې کوم ډرافت جوړ کړی و د معاهدې هم و ده ته ورکړ د نن اطلاع د دوی دا ده چې هغه ډرافت دوی کتلی دی او اطمینان یې پر ښکاره کړی دی او د رابطې لپاره دوی بیا نوی صورت جوړوي نو به هر حال تر تولیلي زړه باندې خپل سیاست کوي له هېڅ چا څخه کښیفه ځی مه دا د ملایانو فتواګانې چې دي دا د کتاب فتوا نه دي دا د خېټې فتوا دي کله چې اوس سمې د لوبو وشنو بیا به یو ملا هم دا مجلس نه کی ثابته شي دا دوی یې کړي خو دا به وخت ثابتوي که زندګي وه ما د ملایانو فتوا ته وارخطا کوي زه ورته د ملایانو فتوا تاسو خو مه بدوي ملایانو خو موږ ګرځو زه د ملایانو د فتوا د محرکات پنځه دي اولنی محرک یې دا دی چې خوا یې په مجلس کې بده شي کلک
اوس به دا سړی سپکاوه خو اوس به سپک داسې ورته ویلای نه شي لکه دا عامي سړی چې ورته ویای شي مور و خور و ښځه و فلانه نو بس دی ورته شروع شي زندیک یې کافر یې مرتد یې جهنمي یې بس زیات زړه په سور شي یو سبب یې دغه دی دوم سبب د ملا د فتوی دا دی چې دی په علم کمزوری وي مثلا د شجاع الملک مولوي صاحب د علم په میدان کې جواب نه لري بس نو دی و فتوو ته زور واکي هغه د خپل علم کمزوري دی د فتوی په ټکري پټوي یا بیا د ده کردار کمزوری وي او د کردار په وجه باندې دی و چا ته جواب نه شي ورکولی دی نو هغه سړی لکه چې دا دکاندار و ملا ته سمه سودا نه ورکوله که یې قیمت نه ورکول نو یو هندو ته ولې وهابي دی نو هغه د کردار کمزوري دی بیا د فتوی په لوباده پټوي څلورم سبب یې دا وي چې چیرته د ده په نیز باندې یو زورور وي او دی بیا یې په غیب چې زه دالته پر لوه غورځم او فتوی پر پلانې ولګوم نو که دغه مجلس ورورسېده دی به خوشحاله شي نو د رب د خوشحالۍ پر ځای باندې د بنده د خوشحالۍ لپاره دی فتوی لګوي پنځم سبب یې دا وي چې کریحه یې خوړلې وي هغه هضموي او د اسرائیلو ډالر موږ وخواړه او د بدنامۍ منګی یې د دوی پر سر مات نو هغه اوس څنګه کرایه نو معد دا دی چې همیشه لپاره امیر امان الله یو جمله په دې تاریخ کې ډیره مشهوره ده او دی وایي تا دل نه لرزد پا نه لرزد چې دننه د په کګل کې زړه نه ورپېده پښې د نه راږدي په پښو څه کاږي پښې هاله راږدي چې دننه د زړه به پړ کاږي لهذا په اطمینان سره خپل عمل جاري ساتي که رب ته منظوره وه حالات به بدلاږي او موږ به که زندګي